فطرت بچی چاړه چې چلولا اخو مرګرو کنه او جی ام نړو دی پکولې شو نه جی سنگم وګیر کو زور ذاتی سر نه کو منډې نه والا نه جی ومنډ خو نه والا سنگم لال ک ملک پوی کا دان سی کا یار زما خو پیسی پکار دی او تو خو اسے ہتھیار گاڑی خرچ کرے رے دا پیسی خو دن اغستل غاڑی پس طریقہ پائے دن پیسی رو گاسل غاڑی الا کس سوچ کے برے ہوتے ہیں یہ سن لے یار بس اسی اے خدے آو خیر دے بالکل سوچ میں داکو میں دے ہارس لے پیسی پس طریقہ پانے اول دی نوے آگا نا بمونگا پیسی سنگا و آگا زمون مل گرے دے مل گرے خودے خو زمان پیسی پکار دے نوے دا سی اچھا رہی نا شکے دے آگا زمون مل گرے مونگا آگا سر روز دا سی کار کاؤں سنگا دے شکے دے آتا لے کار ازم در کو دے شی جی تور تو آئی ہوں زمان کار از ندی پکار آگا ہر سٹیم ضرورت تا اتلے شی ماں تبوئی چی مال اخپلی پیسی آگا زمان بولا چرتا نوار کو زمان پیسی پکار دی او دا بزر دن اوباسا چیزا در تو یم تا آگا تا اس نشی ویلی ہوں زبی کون کنا زبی دی اخلم اسے بکر زبا پولیس تا ہوا ہوں ہاں تو پولیس تا ہوا ہے صحیح دا کنا تو پولیس تا ہوا ہے او تو چه دین مخ که ما سر کم وارداتونو که شامل وی زبا غردو لرسو وام خبره قسمه اوس ته خپل خوښه ده که ما سره شاملېږي او که هغه سره شاملېږي اوس فیصله په تا باندې ده سوچ وکړه حارث سره کېږم نو جیل ته ځم او که همزا سره کېږم نو ملګری رانه ځي د جیل نه همزا ښه دی اول ځان دی او بیا جهان دی زه بس ټیک ده نو سوچ چې څه وکړو بس چت سایا ابا کوزا بس کار ہوا ہاری سان کریں وہ کا وے سبار کے ریشن پر راشا وے پر امزا پروگرام کرے صحیح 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 ہلو السلام علیکم ہاری سان سنگ ہے خیر خیر دے دا دا ځکان دے سبا ته رنګ پروگرام کړی دے کنه ځان روزګار ته سیم تراشا صحیح ده صحیح ده دا خام خاز پر انتظار کوم صحیح ده ته صحیح ده بس کلی دې سیر ادا خو پزړ باندې تک توري ظاهرا یا خپل خا بابا تین باندې سوري تور جبا وای کنا آشنا مسو او یارو سی صاحب کتاب دے بس خیر خیریت دے خبر شو ما یارو ایتا موٹر خرچ کڑے ہاں موٹر خمی خرچ کڑے گاڑی رے پسو خرچ کے یارا گاڑی خو میار پدری لکہ خرچ کو ہاں خو دھولا کر روپے لا غرا کڑے او لا کا ورتا پاسی دی نو بینک تو وقتی تیرے میارا بینک بند نو بس پیسے اس کو جیپ کی دی او روکی در ننشی نو خیر دے اس غم کو یاریا چی زیم کنا ستا پیسی سکی چی اس سیستا سو گوتی نشو کولے خواہ اسٹینشن مال یاری سبا کا خیری بے اوڑے بینکی بے کی دی براز بے اوڑے کوئی چرتزی خونا او بیا مونگ سر آگلے سڑیا بڑ گیا دا اوپلی سلر آوڑی دی یار آواز چو کنا چوس کو بڑ گیا ہاں بولے کھا پے ہوئے بس یارو دا ظلمیا سی تان
بس مان نه لکه څه چل شوی دی سب گاڑی دا ارزان تلے یا سبن سما سلا اس چلم نه شوی بس اسه داړ نه دا خیر دا کلا کلا کیږي ها پیپسی اوس کا سړیا راځي اشنیانو دې نیر غاړي غاړي ته بل وګورځو لګ دې ځای خوان بوالو دې اشنا زړوم تنگ دې دې اسړه په لګه ځات شي او لګ چکر بو لګو لګ او به ګرځو صحیح ده راځي کی لاړ شو مخا مخرا نزاریږي دستر گفنا نوری صدرا پور دی ارمانا زم مجرم خونیم اوبا سلاس میں دگریوان مالك دونسا تريدي ناس ربوسك ولكا ده بوليس استفاد انا لك دي وستين تبعيو لك ده دين فوية لك زرغو دا ته څه کوې دا به تا باندې څه چلو شو پولیس به راشي زه چې ځوم او دا پیسې ځان سره کښې ده ما نه به چاته وروکې شي دا کښې ده السلام علیکم تاسو وایې څه ټیم اوسه زه دوه منټو کښې راورسېدم اسپتال ته ها راغلم دا Yeah, that's
اپریشن کامیاب شو سوری انسان ہو بس نہ کر دیر واخ شو رنگ دین درے کڑے تا تا وہ پتا دے یار کہ پما ستے تو زما مور پتی بیمار شو اپ کے وپار شو غیبا نی ما پی سیو لا مو دے ندا دے بدن نا زرے دے خبر اس نو ان نے ما مال با تو اسی را رسے او جما پی سو تا دیر زیاد ضرورت تے ام تا وجا جان تر نہ شے کولم جا لا شکار دے جے زما مور سا مور وا کوئی نیلے کو خیال ساتھ رہے دے لکہ رون پشان اگلی پا کدا پا رکھنا رہے کڑے دے دا زماز دوئے دے دا زماز دوئے دے جسی ما رکھنی دے آئی تا رکھنی دے تو اس تو پور شوی تو تار خواہ پانے سے ما تا پتا ناو سہی گا بس پا ما تم را راگا مونے و مونے تیر شوی گی خواہ پانے سے را ಕಳವಲೇವಿಯೋ ಚರ್ತ ಪಜ್ವಂದು